ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبري لنډیز کې ستاسو قربا اوس تاسو په امر اړوند د مهمو خبرونو لنډیز. افغانستان په افغاني جمهور رئیس حامد کرزي د امریکا په ولسمشر ټاکنو کې بریالي نومان جو بایدن او د هغه مرستیال کمالا هاریس ته د دوی د بریا له امله مبارکي ویلې. کرزي هیله څرګنده کړې ده چې د جو بایدن اداره به زیاته توجه په افغانستان کې د ټیکاو او سولې له برخې ته راوګرځوي. د پاکستان لومړی وزیر وایي تیار دی چې له جو بایدن سره د افغان سولې په اړه ګډ کار وکړي. عمران خان په تازه پیغامونو کې جو بایدن ته د امریکا په ټاکنو کې د بریا مبارکي ورکړه. دا ویلي دي چې د لیوال دی چې له امریکا سره ښې اړیکې ولري او د اړیکې لا پراخې کړي. د قطر امیر په تازه پیغام کې جو بایدن ته په ټاکنو کې د بریا له امله مبارکي ورکړې ده. د قطر امیر هیله څرګنده کړې ده چې بایدن یې په چارو کې بریالی وي او په راتلونکي کې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا پراخې او پیاوړې شي. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله د تازه ټویټ پیغامونو په ترڅ کې د امریکا نوي ټاکل شوي ولسمشر جو بایدن او مرستیال کمالا ته مبارکي ویلې. اسوسییټډ پریس په یو پیغام راپور کې ویلي جو بایدن به د ساينس پوهانو او کارپوهانو یو ډله جوړه کړي چې د هغه سره مرسته وکړي ترڅو د دوشنبې په ورځ د کورونا ویروس د ناروغۍ کنټرول لپاره یوه طرحه جوړه کړي.